کندهار کې د روغتیاي ستونزو د لرې کېدو په موخه چټک ګامونه واخیستل سي. یاد څرګندونې کندهار ولی حاجی محمد یوسف وفا صاحب د سه شنبې په ورځ ولایت مقام کې د کندهار د عام روغتیا ریاست او بیلابیلو روغتیاي مؤسسو سره د همغږۍ په موخه جوړه سوې غونډه کې وکړې، چې پر مهال یې د عام روغتیا وزارت اداري مرستیال مولوي محمد اسحاق صاحبزاده، د عام روغتیا وزارت پلان او پالیسۍ مرستیال ډاکټر محمد حسن غیاسي، د کندهار د امر بالمعروف او نهي عن المنکر رئیس شیخ مولوي عبدالرحمن طیبی صاحب، له مرکز کابل څخه راغلي تخنیکی پلاوی، د کندهار د عام روغتیا رئیس ملا بسم الله باوري او د بیلابیلو روغتیایي مؤسساتو سیمه ییزو مسؤلینو او استازو ګډون درلود. غونډه چې د قرآن کریم د څو مبارکو آیتونو په تلاوت کولو سره را پیل سوه، د عام روغتیا وزارت څخه د راغلي پلاوی مشر او د دې وزارت د پلان او پالیسۍ مرستیال ډاکټر محمد حسن غیاسي وویل د پلاوی په مشرۍ کندهار ته په دې موخه سفر کړی تر څو دلته کندهار کې د روغتیایي وضعیت ارزونه وکړي، ټولې پرتې ستونزې په ګوته کړي او ورته حل لارې پیدا کړي، چې په خبره یې په دریو ورځو کې د کندهار د میرویس حوزوي روغتون او عینو مینې 350 بستریز روغتون تر څنګ د بیلابیلو ولسوالیو روغتیایي کلینیکونو څخه له نږدې لیدنه او کتنه وکړه او ټولې ستونزې یې په ګوته کړې، چې ډېر ژر به د عام روغتیا وزارت او ولایتي ادارې په مټ او همکاري ورته حل لارې پیدا کړي. وروسته راغلي پلاوی د سوې ارزونې بشپړ رپورټ او حل لارې د غونډې له ګډونوالو او کندهار والي سره شریکې کړې او ورپسې کندهار والي حاجي محمد یوسف وفا صاحب دغه ټولو روغتیایي ادارو او روغتیایي مؤسسو ستاینه او قدردانی وکړه چې په پوره اخلاص او ایمانداری تر دې ځورېدلي ولس پورې روغتیایي خدمات په ښه ډول رسولي. کندهار والي وویل دا چې د روغتیا برخه ډېره مهمه او اړینه ده، ولې بدبختانه په کندهار ښار او یو شمېر نږدې ولسوالیو کې روغتیایي خدمات کمزوري او یو شمېر نورو لرې پرتو ولسوالیو کې بیا هېڅ ډول روغتیایي خدمات شتون نه لري، چې په یاده برخه کې یې پر ټولو روغتیایي مؤسسو ږغ وکړ تر څو د دې نظام او ډاډمن امنیت څخه دې ګټه واخلي او د روغتیایي خدماتو ډېروالی او پراخوالي ته خپله پاملرنه ډېره کړي. اوس باید په لاس کې اغلې دي کومې یو مسه په لاس کې ده، کومې جوړ په لاس کې ده، کومې دونر په لاس کې دي، کومې مسوجات په لاس کې دي، بس دې ګټه وکړو. د امنیت سره، د شرعي نظام سره، د نظام د پښتونې سره، د مرکزي حکومت سره ور په فاده مې خو سوال ته چاره څه سي نو نه سوې تلې چې تا ورېش په خلاص ولا کړو ته ورې کړې وای ته ورې کار کړې اوس کله شپې دي کله ورځې دي هیڅ مشکل نه لري همکاري مو په تاسو سره کوي هم پښتانه دي کوي هم کم خلک دي کم کم مشکلات دي هغه څه شته دي دا مستر بوز دی نه سره نو وای نو بلا په څه جواب وای خپل مشکل ته به کوم جواب وای په دې خاطر د ټول دا مشتنه ده په احترامانه توګه چې دغه کوم چې د وزوارس شبخانې موضوع سوې دي دا به چې عملي سي نور وخت به نه خي نور به چې موږ یو بل ته ځواب پیدا نه سي چې بیا به دا کړو بس په دې باندې عملي کار وسي او دا به د لېږ د میرویس روغتون شبخانه کوم ارتقا وکړم دا به چې وسي عملي سي دغه د عینو مینې روغتون ته دا به چې عملي سي او مهم ده د ولسوالۍ شبخانې استفسار سوال دا موبایل کایو دا چمنه دا ډیر کټ نه دی دا چې کارونه دا د خرچا دا شپ کار وکړه څو به سیر مصرف کړي نو یو په نه دی کایو څو به اوس باندې کټ کټ شپ کار څو به سیر کټ کټ شپ کار یو سی او کټ کټ کار حاجی محمد یوسف وفا صاحب د روغتیا په برخه کې ټولو دولتي او غیر دولتي ادارو ته سپارښتنه وکړه څو ژر تجربه په شار او ټولو ولسوالیو کې روغتیایي ستونزې حل او په دې برخه کې چټک ګامونه واخلي او همدارازې پر عام روغتیا وزارت شغو کړ تر څو په کندهار کې چې د کوم روغتونونو د ارتقا او نورو نوی روغتونونو منظوري راغلې یا د پروسه کې چټکوالی راولي او عملا کار پیل کړي. وروسته کې د عام روغتیا وزارت اداري مرستیال مولوي محمد اسحاق صاحبزاده ویل د دوی ارزونې شي چې تیر ادارې د ډیرو پیسو لرلو سره سره په ټول هیواد کې د روغتیا په برخه کې په صحیح ډول کار نه دی کړی. په ټول هیواد کې مجهز روغتون نه لرو او بدبختانه زموږ روغتیایي سیستم د نړۍ پر معیار لس سلنه هم نه دی برابر، ولی عام روغتیا وزارت په افغانستان کې د روغتیا د برخې پرمختګ ته پوره ژمنه ده او انشاءالله ډېر ژر به شي لاسته راوړنې ولرو. نو په دغه ولایت کې عاجز سر محترم د تاسې خپل همکاري او شعور خپل اخلاص درته وښوري صحت عامله تاسې سره همکار ده یقینا هم په دا شل کاله په دغه حوزه کې حتی په ټول افغانستان کې د صحت په برابر باندې هېڅ هم نه دي شوي. یعنې تاسې وینې صحي خدمات د دنیا په معیار باندې لس فیصده هم نه دي معیاري. یا د شل کاله د دنیا ټول کاپران د دنیا ټول روپۍ افغانستان ته راغلې خو دا خیانتونه او دا فسادونه ول د صحت بد درهم برهم. یعنې موږ په ټول افغانستان کې یو مجهزه شبخانه نه لرو،
سمر د مریض مشکل دی یعنی نیو په صدا یا سل په صدا د حادثه هدا په رستو د مسحالات دا د بدلی د چاره جوړو تاسو ته خبره لازم مولوی محمد اسحاق صاحبزاده د خپل خبرو پر وسوی کې ویل وزارت په پلان کې لري ترڅو د کندهار په هر ولسوالۍ کې د هچ روغتون جوړ کړي او پر دې کارونه هم روان دي او هم دا راځي په خپل خبرو کې زیاته کړه چې زموږ څخه ولس کار غواړي او موږ غواړو د ولس لپاره اساسي کار وکړو نو له تاسو ټولو نړیوالو او داخلي مؤسسو څخه مغوښتنه داده چې ترڅو خپل خدمات سم او د ولس لپاره په اخلاص کار وکړي.